بسم الله الرحمن الرحيم. خرجوا دي ام سي سي اتل السما ويدوتم يعني پرون موتا سو د سروار او د کلنس په حق لا معلومات یعنی مو تاسو ویل چې سرور مونږ سره د کوم کمپیوټرز نوم نه یعنی سرور چې د مونږ سره د یو وینډوز نوم دی یعنی کله چې مونږ دغه سرور وینډوز راوخلو او په کوم یو پی سی کې انسټال نو زمون اغا پیسی تا چه ده یعنی سروار کمپیوترز خود سروار دلاری نمون کولی شو چه پا غنده کلنس کمپیوتر بانده پابندی سولا او کلنس شده مون سرا یعنی هاغا کمپیوترز چه ده سرور لخوانه چه ده مون سرا یعنی کانترولی گیمیس تردیزه بگم بگم دام کنم بگم بیام چه ده موتاسو بیاله چه کل موتاسو دغه سرور یعنی دغه اکتیف دایرکتری را واخلو او په دغه سرور کې چې دی انسټال کړو نو زموږ سرور چې دی یعنی په واره کنټرولر چیمس که چیرته دغه ډومینس یا اکټیو ډایرکټری په سرور کې انسټال نه وي نو بای ډیفال هغې سره کوم یوه زور نه وي موږ یعنی کله چې په دغه سرور کې موږ ډومین انسټال لکه واده دی ورته وکړو نو هغې نه بعد چې دی زموږ سرور چې دی یعنی ډومین کنټرولر چیمس خو ما درته پرون ویله چې کله مو تاسو دغه ډومینس یا اکټیو ډایرکټری په سرور کې انسټالو نو دا ځانته یوه ډیټابیس کریټ کړئ چې د دې په ډیټابیس کې موږ یوزرز کریټ کړو یعنی چا دپاره کلنس دپاره په همدې طریقه ګروپس کریټ کړو په همدې طریقه اویو کریټ کړو یعنی په خلکو باندې پابندي سلګو او دغه څومره چې کلاینټونه دي د دې ټولو انفارمیشن دا ټول موږ سره یعنی د اکټیو ډایرکټری په ډیټابیس کې خبره چې ده د ور ګروپس کو مو تاسو چې ده د ډومین نه مخکې ور ګروپس هم ویل په ور ګروپ کې موږ سره یعنی غونډه پی سیانس وینډوز سوس خو سرور مرور پکې ور ګروپ کې یوازې موږ شیرنګس ریموټ ډیسکټاپ او ریموټ اسیسټنس ښه ور ګروپ په لوریز user only login and local piece کچیر ته موږ پاور ګروپس کې په کوم یا ونډوز 7 کې کوم یوزر هم کریټ کوو آیا دو دبل پی سی کې لاګین کېده نه نو سکیورټیز یعنی پاور ګروپ کې چې ده موږ په چا باندې چې ده کوم پابندیز لګولې نشو نو سنټرلایز منیجمنټس آیا پاور ګروپس کې څوک زموږ د لاس لاندې کار کول یعنی ما تاسو ته یو خبره کړې وه پاور ګروپس کې یعنی آل پی سی انډپینډس فرام ایچ ادرس یعنی ټول پی سیان چې دی خپلواک ده یعنی د چا د لاس لاندې څوک کار نه کوي لوکل سیکیورټی پالیسیز
کوټه کمپریشن انکرپشن ډرایو بندول یعنی صرف او صرف په خپل یوزر باندې دا کارونه کولای شو خو د بل چا باندې دغه پابندي مون لګولای نشو نو سرور ان کلاین کانسپټس پاور ګروپ کې مونږ سره دا خبره نو چې زه به سرور یم او ته به څه شی یعنی کلاینټس دا پدې کې نو نورازو اوس خبره چې ده د ډومین په لوري بوس چې ډومین کې کوم کوم کارونه کوي ډومین چې ده مونږ سره یعنی سرور ان کلاینټس نتورک ماډلز یعنی په ډومین کې مونږ سره چې ده هم سرور شته او هم چې ده کلاینټ شته وی هاف ا سنټرلایزډ security and user database daga domain database de mung sara yo centralize kho security user database yani chala mung wa yu che to ba da da karuna ke au chala ba wa yu che to daga daga karuna ba ne ke wal zikr che daga domain database da yo centralize security user database. The centralized security database is stored on centrally server computer is called domain controllers. دا په کوم ځای کې موقعیت لري؟ په سرورز کې. یعنی دا ډومین چې مونږه انسټالو دا خو ځانته ډیټابیس جوړي. خو چیرته انسټالو په سرور کې انسټالو. نو کله چې مونږ په سرور کې دا ډومین انسټال کو نو دا ډومین زمونږ چې ده یعنی یو سکیورټی یعنی ډومین کنټرولر چینس ایوری ډومین مست هاف لیټس ټو ډومین کنټرولرز پرون ما تاسو ته ویل چې آی ټی هغه کس ده چې په خپل آی ټی رومز کې دوه پیسیانو کې چې ده سرور انسټال کړي اوس په دې کې ما سرور انسټال کو پاږي کې مې چې ده سرور انسټال وز د ډومین موجود یعنی کله چې زه ډومین انسټالو منو الته ما ته چې ده دوه آپشنز ورکې آیا ته مین ډومین انسټال او کا اډیشنل انسټال اډیشنل ډومینز یعنی بیک اپس اف مین ډومینز کاپی یعنی یو سرور کې چې زه ډومین انسټالو نو مین ډومین سلی او په بل کې چې زه ډومین انسټالو نو هغه کې چې ده اډیشنلز اخلم یعنی د سده پر اډیشنلز اخلم چې دلته مونږ یوزر سکرین کو نو مستقیم باید یوزر حل تلاش کدلته مونږ په یوزر باندې پابندیس لګاو نو مستقیم دی باید حل تلاش ده حمله شي اوس کمن سرور دی خرابېږي نو دا ټول کارونه اتوماتیک حل تخپل تل نو هغه سرور چې د کولې شي چې دا ټول خلق یعنی اماغه سي کنټرولز نو ډومین موږ سره پاسو ډوله ده یعنی دوه ډوله یو چې د مین ډومینز فل رائټس او بل چې د موږ سره اډیشنل ډومینز یعنی کاپی اف مین ډومینز مشکل خو نشته ان ډومین وی هاف ا سنټرلایز انټنډیکیشن اف انټنډیکیشنز These services are provided to domain controllers. دغه یوزر ته اختیارات ورکول، اجازه ورکول یا نه ورکول دا ټول موږ سره د چالو خوانه دي یعنی د domain controllers. یعنی چاله و ما چې ته ډریبونه تاله اوپنس یا چاله و ما چې تا باندې ډریبونه بانس یعنی یو یوزر د په نامه دی زوم چې خان یوزر ته چې هر چی ته لاګین کېږي لاګین شه خو چې په شرطن هغه پی سی کلاینټس ته چې هر چی ته لاګین کېږي لاګین شه خو پتا باندې ټریبونه باندې اجازت یا اجازت نه ورکول ستی یعنی مونږ سره دغه آفس په ګوند پی سیانو کې چې دی انسټال
زه ورته وایم چې خان یو زره پتا باندې چې دی حافظ بنس دا چې هر پیسی ته ځي ښه ګورم چې حافظ انسټال دی خو چې کله ور باندې کلیک کړي نو حافظ ورته وکار یعنی دغه اجازت او دغه اختیارات یوزر ته چې ورکی دا ټول چا ورکی یعنی ډومین کنټرولرز ډومین از ا سکیورټی باونډریز یعنی په دې کې څوک خپلواک مخپلواک نشته ور ګروپ کې خپلواک وو خو په دې کې خپلواک څوک نشته څه چې سرور وای اما هغه کارونه چې دی کلاینټس مجبور دی چې ځان باندې څه وکړي مشکل خو نشته زه دې نه باید چې دی یوه بل خبره ده ADM یعنی ایډنټیټي آف اکسس اوس دلته مونږ سره یوه بل څه پیدا شو په نامه د ایډیاز ایډیا وایي تا خو ویله چې په ډومین کې یوزر جوړېږي تا خو ویل چې په ډومین کې په یوزرو باندې پابندي لګول کیږي تا خو ویل چې په ډومین کې چې دی په چا باندې چې دی یو شی او بل شی بندې وایي دا ټول چې دی وایي زما له خوا نه ده وایي زه چې یم د ډومین چې دی روح یم او ډومین چې دی زما څه شی ده ډومین زما چې دی جسم ده اوس چې دا لاس او خپل خوځه او دا څوک خوځي خوځي روح خوځي چ روح نوینو دا خوځولای شي ولاګه وی خوځي یعنی دغه څومره کارونه چې زمونږه پر مخ خوري دا ټول مونږ ته سو کوري ایډیاس خو دلته مونږ سره چې د روح چې ده په 15 ډول دي خو په یو وخت کې یو انستالېږي 15 وانه اول چې ده مونږ سره ایډیډیاس یعنی اکټیو ډایریکټری ډومین سرویسز کچیر دم انسټال نو ام سی سی کې څو سرورز دي ټوټل شل سرورز کچیر د غوړې چې د شل سرور د غوند چې د تو انسټال کی و هم کنفیګر یعنی فول رائټس ولا لکه ادمنستریټر غوندې لکه اشرف غنی غوندې نو بیا چې تاسو چې سالي کوي کوم سالي کوي ایډی دی اس یعنی اکټیو ډایریکټری ډومین بل چې د موږ سره ADCS ده یعنی اکټیو ډایریکټری سرټیفیکیشن سرویسز سرټیفیکیشنز مو تاسو په اول ورځو ام سی سی کې مویل چې موږ پرومټریکس لرو یعنی مایکروسافت پرومټریکس لري اگزام سنټرز لري چې الته موږ ځو څه کوو یعنی مایکروسافت ته چې ده اگزامز وس هغه پرومټریکس کې چې چا دا پرومټریکس جوړي اغیم چې د سرور لري اغیم چې د ډومین انسټال لري خو هغه د کوم یو ځان ته سلې کوي ADCS ولې ځکه چې دا ټول چې د سرټیفیکیشنز کې بل چې د موږ سره ADRMS ده یعنی اکټیو ډایریکټری رائټ منیجمنت سرویسز کچیر دا د چیک نو په دې کې موږ سره چې د دوه سرور سره فرایټس لري یو ډومین انسټال اول او بل دې نس پاتې موږ سره اتل سرور نور دا چې د وی خولر لري ده خو په خوب کې انسټال اول یعنی ار روح چې تا کې پیدا کیږي نو اماغه کارونه چې ده ته پر مخ بوز او زما خو جدا ده ستا خو جدا ده ولې ځکه چې دې زما روح جدا دی ستا روح جدا دی دا څه دی بل چې له موږ سره ADLDS ده یعنی اکټیو ډایریکټری لایټ وای ډایریکټری اکسس یا سرویسز کچیر موږ دا سالې کې کوو نو په دې شل سرورو کې صرف د درې سرورو رایټس لري چې یو خپل ډومین انسټالول شي بل دینس انسټال اول شي او بل چې دی ډی ایچ سی پی انسټال اول شي خو ول زدانې نور چې دی بقایا هغه په خوب کې کول شي بل چې دی موږ سره ایډی اف اس د یعنی اکټیو ډایریکټری فاونډیشن سرویسز کچېر دا دی واغس نو په دې کې بیا موږ سره چې دی یو اندازه خده یعنی د 15 سرورو چې دی راځل یو ډومین
بل ڈی این ایس بل ڈی سی پی بل ڈبلیو ڈی ایس او بل چې ده ویب سرورز پینزل لس نو چې ده په خوب کې انسټال اول خو په ټول کې چې مونږ سره دغه بیس ونز دی هغه مونږ سره چې کوم انسټال انسټال کوم انسټال انسټال چې بیا ضرورت راغله بیا انسټال مشکل خو نشته راځو دینه باد خبره د ریسپانسیبلیټی کو یعنی کوم کوم کارونه مونږ سره ایډیا پر مخ بوزي استور ان منیج ایډنټیټی سچ اس یوزر مونږ ویل چې یوزر په ډومین کې جوړیږي ډیټا بیس ګروپس مونږ ویل چې ګروپس په ډومین کې جوړیږي ان کمپیوټر سنټر ان نتورک سکیورټی ډیټا بیس مونږ ویل پابندیان سکیورټیان دا ټول چې د مونږ په ډومینز کې کوي خو دا ټول سیزونه چې مونږ ته پر مخ بوزي هغه څوک مونږ ته وري اوس چې دا زلاس خوځو مسو خو نه وای چې دا ستا روح خوځوله وای ولا ستا دا جسم خوځي خو اصلي چې پر مخ بوزي هغه څوک بوزي اینتنٹیکیشن ایڈنٹیٹی اتورائزت یعنی اجازت و اختیارات چا باندې یو څه باندې او چا باندې بل څه باندې چاله د یو څه رائټس ورکې چاله د یو څه رائټس نه ورکې دا ټول مونږ سره د چاله خوانه ده ایډیاس مخکې مونږ ویل د ډومینز پرووایډ د کنټرول اکسس ټو ډومین ریسورس اجازت ورکول ریسورس نه مطلب شیرینګ ریسورس اجازت ورکول چې د سرور پرینټر یوز کا سی ڈی رام یوز کا یو ایس بی یوز کا دا ټول چې د ریسورس کې مخ سره راس یعنی دا غونډه چې د چاله خوانه دی د ایریاس له خوانه مشکل غونډه خو په ټول کې چې بیس ونز دی هغه مونږ سره کوم یو دی ایریاس یعنی ایکټیو ډایرکټ ډومین سرویسز وز بیر ته چې دوباره ایکټیو ډایرکټری ته راځو ایکټیو نه مطلب فالوورز ډایرکټری ډایرکټری از ا ډیټا بیس دټ از ا سٹور یعنی ډایرکټری موږ سره په دوه ډول ده ډایرکټری موږ سره په څو ډول ده دوه ډول ده یو چې د یوزر ډایرکټری ده او بل چې د موږ سره ټلیفون ډایرکټری یوزر ډایرکټری هغه مو تاسو ته و تلیفون ډایرکټری چې د موږ سره د اتصالات او ایم ټی ان او روشن او دی استعمال یعنی مو تاسو چې د یوزر سکریټ کو خو اتصالات والا یوزر هم کریټ کوي خو نمبر سکریټ کوي نو هغه چې استعمالي موږ سره چې د تلیفون ډایرکټری است او مو تاسو چې استعمالو هغه غونډه چې ده یعنی یوزر ډایرکټری است دلته چې دی اوس یوه بل خبره ده ډایرکټری انیبل ډیټا بیس ویچ از یوز ال ڈی ای پی یعنی مو تاسو ویل چې د ایکټیو ډایرکټری شاته هغه ایډیا کار کوي خو زمو تاسو د ایکټیو ډایرکټری چې څوک انیبل کوي دا ډومین چې څوک انیبل کوي ګوره دا پرزه پرزه دی اوس د پکیټه ګوره پرزه پرزه دی یعنی د هر څه پرزه په دې کې چې د موقعیت لري کمپیسر لري پرې لري دې کې دننه چې د نور سیمونه میمونه وغیره شیان لري که چیرته زه د دې د پکې نه چې دی دغه کمپیسر یې اخوا ته کړم یعنی برق رنګ ورته لاړ نه شي نو دا کار کوي خو لاګې کار کوي نو کله چې مونږ دغه ډومین انسټالو او زمونږ دغه ډومین چې څوک انیبل کوي هغه مونږ ته څوک انیبل کوي یعنی لایټ وایټ ډایرکټری اکسس پروتوکولز مشکل شته زوري نه باد خبره د ډایرکټری پروتوکولز ته یعنی ډایرکټری کې څوک څه کولی شي صرف او صرف ستاسو ایډمنسټریټر اکاونټس چې نور یوزر نه چې ته په ډومین کې به یوزر جوړه غواړي چې په سرور کې هم لاګین نور یوزر نه صرف استا ایڈمنسٹریٹر اکاؤنٹس
هغه چې دی کولای شي چې یو ابجیکټ جوړ کړي، یو یوزر جوړ کړي، یو یوزر اپډیټ کړي، یو یوزر ایگزیست کړي، یو یوزر ډیلیټس کړي. یعنی دغه یوزر چې موتا جوړو، دغه یوزر چې موتا کریټ کو، دغه یوزر چې موتا ریموف کو، دا صرف او صرف زمونږه سو کولای شي ادمنستریټر اکاونټس، خو نور یوزر نه. ایکټیو ډایریکټری از ا مایکروسافت امپلیمنټیشنز. ایکټیو ډایریکټری چا جوړ کړی موږ سره؟ مایکروسافت. ولې پروډکټ د ماغه ده نوخه کو ایکټیو ډایریکټری چې د موږ سره چې د یو سنټرلایز سکیورټی ډیسټریبیوټ ډیټا بیس، یعنی ایکټیو ډایریکټری چې د موږ سره د دې ډیټا بیس چې د یو سنټرلایز ډیسټریبیوټ ډیټا بیس، یعنی ډیسټریبیوټ نو مطلب څه شه؟ دا نه ده چې راځه پکې هر څه کار کوو، نه. ګروپز د پاره جدا فولډرز، کا ګروپ جوړه نو ګروپ فولډر ته بس، کا یوزر سکرپټ کې نو یوزر فولډر ته بس، کا ممبرز کمپیوټر دا غره ریکارډونه اچي نو اماغي فولډر ته بس، یعنی چې پالیسی لګې نو اماغي فولډر ته بس، یعنی هر څه چې کې نو خپل هغه فولډر ته بس او هغه کار بسو کې پر مخ وو. دا نه ده چې ورو مې یوزر هم جوړ کپم دا یو فولډر کې ورو مې پابندی م لګاو، سکیورټی م لګاو، هر کار مې کړو د هر څه د پاره چې د خپل خپل فولډرز مې مشکل خو سبا په خیر چې د انسټالیشن یې وایي.